أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال عبد الله بن رواحة رضي الله عنه وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الصبح ساطع أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالمشركين المضاجع. عزتمند حاضرین او اوریدونکو، تهجد قرآن کریم کی دا لفظ استعمال شوی دی ومن اللیل فتهجد به، تهجد څومره ګټې او فائدې لري. د شپې مونځ په دې کې څومره خیرونه پراته دي. یو موضوع بدای، دویم نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام او سلف و صالحین او د دې امت اوی څنګه تهجد یا د شپې مونځ کو. دریم هغه اسباب چې د هغې د وجې نه د انسان نه تهجد پاتې کیږي، انسان د تهجد او د شپې مانځنه پې محرومه کیږي. بل عنوان هغه اسباب چې د هغې په وجه الله رب العالمین د انسان سره مدد کوي او تهجد وکي، الله د هغې د وجه نه توفیق ورکوي. علامه ابن جوزی رحمه الله فرمایي وعلم ان السلف كانوا في قيام الليل على سبع طبقات. سلف صحابه کرام او تابعین د دې امت مشران، السلف الصالح زمنګ نیکان مشران، و طبقو کې دي په تهجدو کې و قسم خلق پاغوي کې پیدا کیږي. الطبقة الأولى بسلف صحابو کی اداس طبقهم و كانوا يحيون الليل كل طول شباب جندي و او دماسختن تر سهر پوری با طول شپا منزبان الله تولارو. اگر چی دا عمل د نور امت د پاره جایز نه دی سوا د بعض صحابه کرامو نه چې هغوی دا کړی دی او نه امت یې کولی هم ډیر نشي. الطبقة الثانية دویمه طبقه د سلف و صالحینو هغه دا وه یقومون شطر الليل نیمه شپه خوب او نیمه شپه الله ته ودرېدل او تهجد کول. د مثال په طور باندې د ماښام نه شپه حساب کې تر اذانه پورې شپه راله لس ګنټې، پنځه ګنټې به خوب وکړو نو پنځه ګنټې به الله ته ولاړو. الطبقة الثالثة دریمه طبقه
د سلف و صالحین و تهجد او د شپې په مانځه کې هغوی به شپه درې حصې کړه. مثلا نه گھنٹې شپه ده، نو دا درې درې گھنٹې شپږ گھنٹې به خوب وکړو، او یقومون ثلث اللیل آخری درې گھنٹې چې به سحر ته پاتې شوې دا آخری درې گھنٹې به عبادت وکړه. او الله ته خوښ عبادت د شپې هغه په همدغه طریقه باندې دی چې انسان نیمه شپه اوده شي او آخري حصه کې الله ته ودرېږي. الطبقة الرابعة سلورمة طبقة سلف الصالحين وتهجد كي أغداد چي شپب شپگ يا بنزي سيكلا شپگ سي بكلا چي نه گنتي تقريبا يوانيما گنتا يا دو گنتي با الله تودري دل شپگ ميسا يا بنز ميسا با ودري دل، یعنی خوب بے لگ ڈیر کا ادھر دل بے لگ را کم کر. طبقۃ الخامس پنجم طبقہ کانو لا یرعون التقدیر اغوی دا اندازی خیال نسات چنی مشپ ادھرے گم یا درے میسا دا یا پنجم دا یا شپگم دا، خوچ کل با پی خوب غالب و ادب و چی خوب بے وتختی دا راپا بسید اللہ تبود رید لکا زمانگا استاسو دی وقت کی دیر مسلمانان اگر پا امدی طریقہ چلی گی اسی خاص مقدار نہیں معلوم، وکا اللہ توفیق ور کی پاسی گی او تحجد کی کل دیر ادشی کل دیر ادری گی. الطبقت السادسا شپگم طبقت سلف و صالحین ادسی خلقم پکیو چی راپا بسیدل یصلون من اللیل اربع رکعات او رکعتین سلور رکعت یا دو رکعت مجبے کو دا هم یو تبقوا لگ لگ مجبے کو آخری مرتبہ مجبے ہوک. الطبقت السابعة وما طبقا داسی خلقو چه دما خام او دما سخوتن پا مینس کی عبادت بیو که ما خام نما سخوتن پوری او دا سحر جمع تا بلاڑا ہو رسیدن. ندشپی دو طرف پونه دی، یوی اول طرف یوی آخر طرف. اول طرف ما خام ما سخوتن اغبیم پا جماعت کیون، او سحر با جمع تلال دشپی اخیری طرف سحر اغبیم پو جماعت کرا، یعنی تحجد بے ونکڑ دشپی دا طبقم اغا اخیری طبقہ دا. تحجد ترکو الحجد، حجد دا خوب دا نمونو نا یو نم دے، دا خوب دیر نمونه دی لکه نوم، نعاس، رقاد، سنه. نو تهجد مانا ترک الهجد، خوب پری خودل. و من اللیل فتهجد به د شپې الله ته ځان بی خوبک به د قرآن په لستلو باندې جو قرآن پا کی ولول نافلتن لک دا بستا دا پارا زیتی سوابی سابیگی نفل دی. عثا ان یبعثک ربک مقاما محمودا انسان تا اللہ رب العالمین چی مقام ورکی دا تحجد دا وجنا. قرآن کریم بل آیات کی فرمائی
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. المؤمنان صفات ذاته تتجافى چولاندي لري ارخون ذا اغوي عن المضاجع ذا بسترونا استركي دير ارخو ددن لغي بستر پرتي ذا الله تولاري دعا غاري. يوبن آيات كي الله رب العالمين ذا مؤمنان صفات بذي طريقة كي كانوا قليلا من الليل ما يهجعون دشبي به ډډه لګه لګوله د شپې به خوب لګ کو او ولاړه ډیره وه. دا داسې ښکلی عمل دی چې قرآن کریم ډیرو آیاتونو کې د داسې خلکو او مؤمنانو صفت کړی دی چې دا عمل پکې. بل ځای کې الله فرمایي ان ناشئة اللیل هي اشد وطئا واقوى مقیلا. د شپې الله ته ودرېدل تهجد کول منځ کول د انسان د ژوند اسباب او لارې برابروي او د انسان خبرې برابروي. خوله کې اثر چې پیدا کوي خبرو کې اثر چې پیدا کوي دا تهجد دی. بل ځای کې الله فرمایي امن هو قانت اناء الليل ساجدا او قائما يحذر الاخره ويرجو رحمه ربه. يسره دي اغا قانت ولال دي الله تسجد لغي ده اخرتنا يريغي. نبي فرمائي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كل ذي خلق او بعلم خلق الله برابري. سورة فرقان كي الله فرمائي والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. مؤمنان الله تشبتي ري فسجد باني او بقيام دادا غوي صفتي يبكون جاري يخرون للأثقان. دا زني دا زمكي سر لگي زنا سمانا سجده پروت گیره پزمک پرته ده الله تجاری الله رب العالمین نه دعاگان غواری. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کائنات د مخلوق افضل ترین او غور انسان سیدو ولد آدم د آدم علیہ السلام د بچو سردار اول من یقرع باب الجنه د جنت دروازه با اول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تکی اول من يدخل الجنه جنت اول داخلیږي. غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. مخکنی او رستنی گناهونه نو او کو بالفرض ټول معاف شوی دي. داسې یو انسان چې دومره اعلا مقام ته رسېدلی دی ولې ورسېده؟ د هغه عبادت ته څه ضرورت و؟ ګناه نه وه ولی جڑا کولا؟ گناہ نوا ولی بی خوبی کولا؟ گناہ نوا ولی سجدی لگولی؟ جنت خو اسم ملاو ولی منزون کول؟ زمانگا استاس مور عائش رضی اللہ عنہ فرمائی و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با اللہ تدشپی دمرا ودرده حتى تتفطر قدماه. چخپی مبارکی به او پرسی دنی خپی مبارکی به او پرسی وی مورتو لید اللہ رسول علیہ السلام اللہ تا تا مخکنی و رستونی گناہونا ماف کردی
تولي دمر عبادت كي استا عبادت تس ضرورت تي دير خلق يرا زما عبادت تو اس ضرورت تي پير سي عبادت نه کي پلانكي عبادت نه کي نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي افلا اكون عبدا شكورا زبد الله اغه بندا چ شکر گزاري نه جوړيګم تهجد بندگی عبادت دیبن انسان د الله شکر ادا کی د الله د پاره شکریا ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. إنسان چکل ودش شيطان ددب دي ست کے لگیا دي دري غوٹي لگئي ددد ست فدري و تارونو باندي کلک پو غوٹو باندي تڑي او بہارا غوٹا باندھے یو چف کئی یو پکے کئی اگر پکے دا دے و توئی علیک لیل طویل لڑیر شپا پاتے در اپا بسے گی دیر خلقو نا تحجد پدی کی لڑش لا وخش دا شپا لا اگدہ دا لا ٹیم شتا دے وخ لا شتا دے شپا لا اگدہ دا او بکی تحجد او بکی پدی کی تی لڑش دریز لدا انسان تڑی فرق دو توی اودشا اودشا و تسوی اودشا بار بار فا اذا استيقظا کلچ انسان را ویخش اولا را یاد کی ان حلت عقد یوغو تخلاسش و کلاوش فإن توضأ كأودسوك دوما غوتا كلاوش فإن صلى كمنزوك إن حلت عقدة دريما غوتا كلاوش ده شيطان ده بن أزاد فأصبح نشيطا طيب النفس سهر برا پاس ترو تازي أو نفس خوشالي صحیح تر و تازی چستی خبری صحیح کئی قرت صحیح کئی اذان صحیح کئی وَإِلَّا أَصْبَحَ حَبِيسَ النَّفْسِ كَثْلَانَ کہ تحجد دی ونکڑ سہر برا پاسی نپس بدی گندہ گندہی او سس بے خلب وازی دخوب انداز بے ومانزہ کی بمودہی با ذکر کی بمودہی نفس بے سس سس دی پا دیت تما با پا منزو و لاری چی سنگا با سلامو گریزی وزو بلار شم بیا بودش کثلانا دوم را خیر دی پا تحجد کی نشاط تازگی د نفس خوشحالی دا پا تحجد کی دا انسان تر و تازی او پا دی باندی آگا انسانان پوی شوی دی چی سوک دا عمل کی دا و تا سهر پتلی دا نفسی دیسی خوشحال خوشحالی او چه سوک دا عمل نکی سار خفی نفس تڑلی زنی پریشانی زانو تا گندو ناول اخکار کیگی او چه کل بوسو دکیگم کسلانا جمع تی زنی کیگی کسلانا ناراست دی کسلانا سس پس دی کسلانا یو کاربم تی سم نکیگی. رسول اللہ علیہ السلام تی سڑے چایات کی نام لیلتن حتی اسبح طول شبو دو سارا پوری زمانگو استاس پشانتی بازی انسانان سہارا پوری ہو دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افرمائل ذاک رجل بال الشیطان فی اذنیه او قال فی اذنی دا سڑے شیطان بول کری دی او دسی مات کری دی دی پو غوگنو کی او دا چاپ غوگنو کی چی دا شیطان او دا سمات پریوتا طول او رز بے بیکار ای سست بے ناراست بے ذہن بے غافل ای ذہن بے تڑل ای بدن بے ناراست ای دا جمع دا منز توفیق با متنمیل اوی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
افضل الصيام بعد رمضان رمضان پس غور روجی صيام المحرم اغا شهر الله المحرم د محرم روجی ډیر غور دی اواز کا غته دم وافضل الصلاه بعد الفريضه او غرم بس د فرض منزنه اغا صلاه الليل د شپې مز غره فرض منز بس غره بهترین مز اغا تهجد دي دا بهتر مز رسول الله عليه السلام حال تغورا ابن مسعود فرمائي رضي الله عنه نبي كريم صلى الله عليه وسلم سرق من زودر دلم فلم يزل قائما ولار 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 حتى هممت بأمر سوء ماذا يو غلط كار إرادة وكرة چاو تويل سي إرادة دي وكرة وإذا إرادة مي وكرة أن أجلس وأدعى چزکی نم ستړی شوم او نبی علیہ السلام به پرېږدم هغه نه ستړی کېده دومره ولاړی کړی حذیفه رضی الله عنه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم سره مې مونځ کوي یوه شپه فافتتح البقره سورة البقره شروع کړه وایي زما په زړه کې دا راغله چې یرکو عند المئه سلو آیاتو ته چې ورسېد رکوع به وکړي رکوع یې ونه کړه وبیا مې وویل یرکع بها کیدای شي چې سورة بقره ختمه شي رکوع وکړي رکوع یې ونه کړله فافتتح النساء سورة النساء شروع شو ختم شو بیا سورة آل عمران شروع شو یقرأ مترسلا خپه دمه دمه لوسته منډه نه وه فإذا مر بآية فيها تسبيح سبها د سبحان الله په آیات چې به تېرېده سبحان الله به وویله وإذا مر بآية بسؤال سأل د سوال په آیات چې به تېرېده سوال به وکړه دعا به وکړه کله چې به د تعوذ په آیات تېرېده أعوذ بالله به وویله او سبحان ربي العظيم په رکوع کې ویلې وكان ركوعه نحو من قيامه رکوع یې قیام ته نږدې وه سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ولاړ ولاړ قريبا مما ركع ركوم رقيام سمع الله لمن حمده بیا سجده تلاړ سبحان ربي الاعلى فكان سجوده قريبا من قيامه سجدا قيام ته نږدې و قيام عمره سجده و سمرا سجدہ قیام رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے تو پوچھش ای الصلاۃ افضل کم مزغر دے رسول اللہ علیہ السلام او فرمائے طول القنوت دوغت قیام والا مزغر دے دوغت قیام والا تہجد خو کوی قیام پکی اوغت دیر آیاتو نو لستلش در رسول اللہ علیہ السلام فرمان دے ان فی اللیل لساعتا لا یوافقها رجل مسلم دشپی یو ساعت شتا یو مسلمان دغ ساعت سر برابر ش يسأل الله تعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه دشبيه بذي ساعتك كده دنيا يو خير يا ذا أخرت يو خير غخته إلا أعطاه الله رب العالمين بخام خادت دغ خير وركي دشبيه بذي ساعت دوجل أغوار الله هنا ودرق الله تا او دا هر شپی طریقه دا نبی علیه السلام پا تحجدو کی داو اول چی تحجد شروع که رسول اللہ علیه السلام فرمائی اذا قام احدکم چی دا شپی را پاسی فلیفتتح الصلاة برکعتین خفیفتین اولنی دا تحجد دو رکاتا سپک او لند وکا
ركعتين خفيفتين سوكا اولاني دو ركعتا لن وكا سو ركعتا تذير عددا اتركعتا اولاني دو ركعتا سبك وكا سبك سمعنا سورة ولوكي سبحان ربي العظيم كم سبحان ربي العلا دي اوغ لند بدي طريقة دو ركعتا لندوش علماء فرمائی الحکمہ حکمت سدے چیز تحجد اولنی دو رکعت لند پکاری ولی انسان پا دی بدن کی بیاہم سنا سخوب پاتی دے سپا اودس لار سپا پاسیدلو باندی ختم شو سپا مسواک و حلو لار دا چلک پاتی دے او تار و کو سجدہ و قیام و قیدہ او پاسی دے او کین استی دا پاتی خوب ختم شو را روان و رکعتونو تا دی بدن او جسد بالکل برابر شد مزه بدل درکی او دام تجربه شوی خبره اول که لک توجه هم نی برابره دی دو رکعت بانی با توجه برابر شد رستنی منزه تا بجول شد در رسول الله علیه السلام طریقه در شپه با منزه که اکثر دول اس رکعتو اته رکعت نفل او درې رکعت ویتر یو لس رکعت او دو لس رکعت د شپې رسول الله علیه السلام نه چې بکله عمل پاتش د ورځې به دو لس رکعت او عام یو لس رکعت موږ یو عجیبه حدیث او خاص کر دا آغا زنانو دا پارا چی واده شوی دی او دا آغا ورونو دا پارا چی واده کردی دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رحم الله رجلا اللہ دی پا آغا سڑی رحمو کی سوک دعا کئی نبی علیہ السلام قام من الليل چه ده شپیرا پاسی ده فصلا منسکی و ایق ذمرأته بیبیم را پاسا ولا خزم را پاسا کل سره تکڑی را پاسی خز را پاسی فا ان ابت زنانا انکار کئی چه اخواش خوب رازی فا ان ابت زنانا نپاسی گی نضح فی وجهها الماء او برا والی او دا زنانا پا مخ باندی وروشن دی او خپل زنانا منزه ترا پاس رحم الله رجلن اللہ دی پا دسی خواندان و سڑو باندی رحمو کی چی را پاسی او زنانم را پاسی نپاسی پا مخی و بوشن دی بے فرمائی رحم الله امرأتن اللہ دی پا آغا زنانو خزبانی مرحمو کی قامت من اللیل دشپی را پاسید فسولت منسکی و ایقظت زوجها خاوندم را پاسید کل خزت اکڑی را پاسید فا ان ابا خاوند پاسید چی اخوش خوب رازی نضحت فی وجهه الماء او با دا خاون پا مخ وروشن دی چنکاوی کی یو سو ساس کی دا ابو وروا چاین اور اپاسی گی منزو کی رحم اللہ امرأ پدا سی زنانا دی اللہ رحمو کی چی خاون در اپاسی دا سمر خکوری چی خاون در اپاسی زنانا تغک کی یا زنانا را پاسی خاون باندی غگو کی دا سکور اس کل نتاوانی کی گی دا سکور چی خز و خاون تحجد کئی دا سکور اللہ رب العالمین دا غمونو نساتی دا سکور چی خز و خاون را پاسی و اللہ تولاری اللہ رب العالمین بخام خاد اغوی بچینی کمل کئی اما کور چی خز و خاون پکی اللہ تولاری اللہ بخوشالی ورکئی اما کور چی خز و خاون پکی اللہ تولاری اللہ بے غمون و پریشانی ختمی اغا کور چی خز و خاون پکی اللہ تا ولاری اللہ بے قرزون ختمی
اغا کور چې خزه او خاوند پکې الله ته ولاړي الله رب العالمین به رزق پراخه کوي. اغا کور چې خزه او خاوند پکې الله ته ولاړي او غریبی د کور نشته الله به غریبی ختمی او د خپل کور مالکان به جوړي. رحم الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دعا کړې. یو بل حدیث اذا ایقظ الرجل اهله سړی را پاسی د خزه را پاسو خزو خاوند ودریدل فصلیا دوانو په جمع منزک زان لمنز او صلا رکعتین جميعا خزو خاوند جمع کی خزو خاوند چې جمع کی نو خاوند به مخ کی ودریږي په پیله صف کې او خزه به دویم صف کې څنګه کې به نه ودریږي لکه دوه سړی چې جمع کوي داسې به نه ودریږي. خزه لکه مخ کې صف باندې او دا سړی په مخ کې او خزه په دویم صف که جمع کوي او کنه ځان له ځان لدی مونږ را پاسې د مونږ یو او رکعتین دوه رکعتې وکړه. کتب فی الذاکرین والذاکرات خزه او خاوند په تهجد ودریدل او دوه رکعت مونږ وکړه. سړی الله په ذاکرینو په ذکر کوونکو کې ولیکه او خزه په ذاکراتو والذاکرین الله کثیرا والذاکرات قرآن د داسې زنانو لس صفتونه کوي. یو صفت دا دی والذاکرات الله یادون کی زنانا په دوه رکعت تهجد باندې خزه الله په ذاکراتو کې لیکي او سړی په ذاکرینو کې لیکي. سمره اوچت مقام دی سمره اوچت درجه ده چې الله رب العالمین انسان ته ورکي. یو بل حدیث او چې دا دې مخې ته دا یو حدیث چې ستا مخې ته و تهجد به دنه پاتې نشي او یو ناشنا حدیث هم دی. ډېرو صحابه کرامو نه نقل دی لکه جابر ابن عبد الله سلمان فارسی ابو امامة الباهلی ابو الدرداء بلال رضی الله عنهم دمر صحابه کرام نے نقل. امام ترمذی رحمه الله راوی مسند احمد کی امام احمد بن حنبل راوی رحمهم الله وصحح الالبانی امام البانی رحمه الله ورت صحیح فرمائی. رسول الله علیہ السلام فرمائی علیکم بقیام اللیل تہجد وکئی تہجد وکئی د شپې مونږ وکئی په دې تہجد کې څومره فائدې دي. فإنه دأب الصالحین قبلکم د مخکنو نیکانو طریقې کار د مخکنو پیغمبرانو راهبانو دیندار خلقو طریقه هغه تهجد کول. دویمه فائده وقربۃ الی الله تعالی په تهجد به ته الله ته نږدې شې. یو بل حدیث سره مرګره کا حدیث قدسی دی الله فرمایي بنده ما ته په نوافلو ډېر را نږدې کیږي حتی احب کم بنده چې تهجد کوي نوافل کوي الله ورسره مینه پیدا کی. په دې حدیث کې درېمه فائده ومکفره للسیئات تهجد کوا گناهونه به دې ورځیږي معاف بشي ته څومره ګناهګار یې الله اواز کوي هل من مستغفر استغفار او توبه ویلو والا شته که نشته. څلورمه فائده ومنهات عن الاثم د ګناهونو نه به دې منع کی. نبی علیہ الصلات والسلام ته چاو فرمائے چې دا پلانکی کس د ورځې شراب سکی او د شپې تهجد کوي. رسول الله علیہ السلام او فرمایل چې دا تهجد به د انسان د دې ګناه نه منی کی.
د ګناهونو دروازې تهجد بندې پاسېګا الله ته ودرېګا. یو ګناه د ما کې د یتا کې د مونږ ته معلومه ده دا ګناه به څنګه وځي څنګه به ختم شي تهجد وکړه. یو عجیبه فعله پکې دا ده ومطردة للداء عن الجسد د جسد د بدن هر بیماری شړی او غرزی تهجد. ولی الله فرمای هل من سائل غختن کشتا او ته بیمار یا الله بیماری د شوګر دی یا الله کینسر دی یا الله د بی پی بلډ پریشر بیماری ده یا الله د ٹی بی بیماری ده یا الله فلان کی بیماری ده سخت نه سخت بیماری ده. محمد الرسول اللہ علیہ السلام فرمائی را پاسے گا تہجد وکا قیام اللیل وکا اللہ دا ودرے گا مطردت للداء عن الجسد دا بدن طول بیماری بری ختمش. مونگ دا ہر مرض دا پارا ڈاکٹران پی جنو مونگ دا ہر مرض دا پارا سپیشلسٹان پی جنو مونگ سرجنان پی جنو منگ پا ڈبگری گارڈن کی لوئی لوئی فسرو والا پی جنو منگ پا لوئی اسپتالونو کی لوئی لوئی ڈاکٹران و پروفیسران پی جنو منگ تا غٹی غٹی دوائیانی معلومی دی ہو عظیم علاج عظیم دوائی دا ہر بیماری دا لرکی دلو دا ختم دلو قیام اللیل اللہ تا ودری دلو تحجد دی. منگ دیرو ندا علاج پاتی دی تا خو ودری گا اللہ دا اللہ رب العالمین سے حد سنگا نظر کی دوائی کی با اللہ اثر واچ دریر ورنو خویندو قسی منگتا معلومی دی بیمارو بیمارو کلونا کلونا لا علاجو دا ملک پا یو گوٹ کے تی یو ڈاکٹر نو پاتی چی تہجد شروع کر اللہ شفا ورک بچی نکی دل نکی دل نکی دل ڈاکٹرانو ویلی نکی گی ستاسو علاج نکی گی دوائی نکی گی تہجد شروع کرل اللہ رب العالمین بچی ورکر غریبی و فقرو لگوا تہجد شروع کرل اللہ مال ورکر بچی بد عملو مورو پلار بتی جڑل مورو پلار تی تنگو اللہ تی وجڑل اللہ بچی دندارک انسان تا عزت شرافت پس ملاوی. رسول اللہ علیہ السلام فرمائی اتانی جبریل جبریل علیہ السلام ما ترابی وی فرمائی یا محمد عش ما شئتا. اے محمد رسول اللہ علیہ السلام جی سمرہ دی خوخی جون تیرا وا جون پنیٹا دے ولی فَإِنَّكَ مَيِّتْ مَرْگ بَدْر بَانِ رَجِ سُمْرَ جُنْدْ غَارِ اخیر کے مَرْگ شتا وَحْبَبْ مَنْ شِئْتَ سوک چی دی خوخی دی رمین او سروکا وآخر باتی فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ جُدَا بَشِئْتِ وَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌ بِهِ عمل کا و ده هر عمل جزا او بدلب اللہ درکی. وعلم جبریل علیہ السلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفرمائی وعلم ان شرف المؤمن قیامه باللیل. اے مؤمن کشرافت او عزت غاری درجی غاری عزت غاری اکرام غاری اللہ رب العالمین پا خلقو باندی یوچت مقام در کول لذی ارادہ دیوی وعلم ان شرف المؤمن قیامہو باللیل دا عزتنو دا گٹنو دا پارا تہجد شروع کا پا دینیت نا اللہ با خپلا دا تہجد دا وجن عزت در کی شرف پا مرگرو کی با عزت مندی شرف دیتا نوی چی تا با غٹ تاجر شی شرف دا مطلب نا چی تا سر با کرسی را شی وزیر مشیر آو بادشاہ بشی نا شرف پا
پکور کی عزت من پمرگرو کی عزت من پڈلہ کی عزت من پہرزے کی بخلق ستا اکرام کئی عزت بد کئی پدرنستر گبد تگوری ستا یو روب یو اثر بپی پروتی دا اغزڑو دا اغمین بتا سروی دا ملاویگی بی قیامو باللیل پتحجد بد وعزه عزت پس کے دے استغناؤه عن الناس دا خلق و نزان غنی کا وعزه استغناؤه عن الناس خلق و نمغوارا دا غختل ندی پا دی انسان زلیلش سپکش تردی پورے چی دا اللہ دا پارے مغوارے دا جماعت دا پارے دا مدرسے دا پارے ام دا تا خلق خنگون اگر چستاو دا اللہ معاملہ دا اللہ با اجر در کئی خب بیا هم خلک نخوا خی هغه عالم او هغه مولا چې نه غواړي د خلکو ډیر محبوب وي چې بالکل آواز نه لګی لا محبوب وي او چې سړی د ځان د پاره غواړي د رزق د پاره د بچو د پاره د ځان د پاره سوال کوي دا څومره سپک شي خلکو کې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من قام بعشر آیات لس آیتون چی چا دشپی ولستل تہجد کی لم یکتب من الغافلین اللہ رب العالمین دے پا غافلانو کی نلی کی دا غافلانو دا ڈلینا رابہر شولی لس آیتون ولولا اخیری سرور سورتون چی دے ولستل لس آیتون پورش پہ سو رکاتا کی پہ دو رکاتا کی چون رغت مقام دے غافل نشو غافل او چاچی ومن قام بمئت آیت سل آیتون دشپی ولستل کتب من القانتین دے اللہ پہ قانتینو عجز دندار خلقو کی ولک ومن قام بالف آیات کزر آیتون دشپی ولستل کتب من المقنطرین اللہ رب العالمین دے پا اغا خلقو کی لکی چہ دا اجر او دا ثواب یو لو یا خزانہ دا تمیلاوش یو بل حدیث اللہ دسی انسان تخان دی تہجد چکی خان دی وتا او اللہ چا چا تا وخان دل اللہ چی چانا تعجب وکا اللہ چی چاہتا خوشالش دغی انسان کامیابش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یضحک اللہ الی رجلین دو سڑی دی دو کسان دی اللہ و تخان دی دا اللہ خاندہ مانا اللہ تی رازی دی اللہ خوشال دی جنت ورکی او دا اللہ دا پارا خاندہ زہک صفت ہمشتا دے اللہ خاندی مونچی چانا خوشحال شو خاندو تکے دا خاندہ ولی جو مونچی خوشحال دو سڑو تا اللہ خاندی رجل قام فی لیلت بارد پیخش پکی را پاسی دا جمع دے من فراش و لحافه و دثاره بستره پری خود کمبل پری خود سادر پری خود ترشک پری خود فتوضع او دسیو که ثم قام الى الصلاة منزت او درد اللہ ملائکو توی زما دا بنده ولی بستره پری خود زما دا بنده ولی دا گرم سادر پری خود زما دی بنده دا گرم کوٹا ولی پری خود زما دی بنده دا گرم بلستن ولی پری خود ملائکوی ربنا رجاء ما عندك و شفقتا مما عندك یا اللہ دا جنت امید دے دا جہنم نا یریگی اللہ ورد فرمائی اے ملائکو گواشن فإني قد أعطيته ما رجع وأمنته مما يخاف جنت مورك ذي تهجد گزارتا أو ده جهنم نمي ذي بچ أو محفوظ لذين غطة في هذا بچر تي چه بدو ركات منزباني انسان تتح جنت ملوشو ده ورا بچ دوهم
هغه سړی دی چې د مجاهدینو په ډله کې دی، خو ته پته ده چې وتښتم بچ به شم، چې وتښتم سر به مې بچ شي، وینه به مې بچ شي، د دشمن په صفونو کې ورننوځي، وجنګېږي وجنګېږي، حتی قتل شهید شي. الله رب العالمین ملائکو ته وایي زما دې بنده ولې داسې وکړل؟ ملائک وایي یا الله، د جنت ته میوه د اور نه یریده. الله ملائکو ته وایي فإني أشهدكم، تاسو گواه شئ، قد أعطيته ما رجأ وأمنته مما خاف، جنت مې ورکه او د اور نه مې بچ کړه. یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان العبد اذا تسوك، بنده راولګي د مسواک شروع مونځ کوي، قام الملک خلفه، ملائک د پسې شاته ودرېږي، فيستمع قراءته، د قرأت ته غوږ کېږي. یو ګناهګار انسان یو ملائک ورپسې شاته ولاړ د قرأت ته، فیتنو منه، ملائک د تهجد والا ته رانزدیش، حتى یضع فاه على فیه، ملائک خپل خوله د تهجد والا د منځ کوونکي په خوله باندې کیږي، دومره ورته رانزدیش د ملائک خوله د ده په خوله باندې کیښودلی شي. ولې د ده د سنین او خولې نه قرآن راوځي او ملائک یې اوري، هغې له دومره مزه ورکوي. رسول الله علیه السلام فرمایي فطهروا افواهكم للقران، دا خلی قران ته پاکی کی. اگر ورونو ته زویم چې هغوی نسوار کوي، سګرټ کوي، نورې نشې کوي، دا ستاسو خلی به څومره ناولي. ته چې الله ته د شپې ودرېږي، دې کې بدبوی پاتې، د نسوارو د سګرټو هغه بوی، هغه رائحه پکې موجودی، ملائک به څنګه ستا په خوله باندې خوله کیږي؟ خوله پاکه ساته. خپل زنانه یا خزو خاون یو بل نه د ګنده بدبو یو خوله نشي برداشت کولی. نو ملائک چې قرآن اوري او د انسان خوله نه اولي، مسواک یې نه کړی، د ده خواله کله راځي؟ مسواک. رسول الله علیه السلام نه تپوس شو ای اللیل اسمع، د شپې په کومه حیصه کې دعا ډېره زر قبلي، فورا قبول شي. رسول الله علیه السلام فرمایي جوف الليل الاخر، د شپې اخره حیصه کې دعا فورا قبلي. الله را کوزیږي، ان الله ينزل الى السماء الدنيا، الله دې اسمان ته را کوزیږي. الله اواز کوي من يدعوني فاستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. الله دري أوازك، من يدعوني سوك شتغختل ولا زي دعاء قبله سوك توبه وباسي زي توبه قبولكم، من يسألني سوك ذي حاجتنا غاري ناجولة، بماران چرتدي، بأولاد چرتدي، بودن چرتدي، اچ کور نشته هغه چرته دي، هغه مرضونو والا چرته دي، هغه بچی چې بدمله دي هغه چرته دي. من یسألنی، الله فرمایي څوک دی چې مانه سوال وکړي، فأعطیه، چې زه د ده سوال او د ده حاجت پوره کړم. سلفو صحابه کرام لکه ابو هريره رضی الله عنه، هغه شپه درې تقسیمه کوله، درې کسانو، یو دیو، یو ښځه وه، یو ورسره خادم، یو حیصه کې به ښځه ولاړه وه تهجد به کول، بله کې به خادم، بله کې به بیا د ده نمبر شي. شداد ابن اوس رضی الله عنه چې بستره کې به پرېوت، وایي د بستره باندې به داسې ټوپونه وال
لکه د جوار دانه چې هغه ګرم د مالګې کړی ته ورواچو د هغې نه نینې پخېږي پولۍ کې جوړېږي داسې ټوپونه وایي خوب به نه ورته او به ویلې اللهم ان جهنم لا تدعني انام یا الله جهنم مې خوب ته نه پرېږدي مونځ به وکړ يحيى بن معاذ رحمه الله فرمائي دواء القلب خمسة أشياء دزرا علاج پا پنزو خبرو کے پروت زرا نا جوڑا کی گی بیتحجد سڑیل مزان ورکی دواء القلب خمسة أشياء پنزو خبری دی چی دزرا علاج پا کی دی اول قراءة القرآن بالتفكر کل قرات پا سوچ کوا تلاوت یوازی نه ترجمه بانی آیاتونو که لک سوچ کوا زړه بدی پاکش حدیث که رازی رسول الله علیه السلام فرمائی زړه تا زنگ لگی لکه وسپنی تا چی زنگ لگی ده وسپنی زنگ پر اگمال صفاشی او ده زړه زنگ ده قرآن پا تلاوت او ده مرک پر آیادولو پاکی گی دویم دواء القلب خلاء الباطن خلاء البطن خیٹا لگا خالی و ساتا دیر و دوڑای مخورا سوکچا دیر و خوری خوب دیر ورزی بیا تحجد نشکو درم قیام اللیل در زرع علاج اگا پا قیام اللیل تحجدو کده سلورم و التضرع عند السحر ازانون وقت کی اللہ تعجزی کوا پیشنمی وقت کی ازانون شروع دی او لاسون دی اوچت کردی دی زرب دی پاک شی او پینزم و مجالست الصالحین دی نیکان و خلق سر ناست کوا جماعت تزا درسونو کی شامل شا خطبی او علماء دی قاریانو دی نیکان و خلق و مجالسو کی حلقو کی کینا دی ابوی خواتا کینا دواء القلب دی زرب ماری با دی ختمش حسن بصری رحمه الله نتقوسش ما بال المتحجدین باللیل من احسن الناس وجوها اے حسن بصری سیب دا بعضی انسانان دا ورز دیر خستخ کارکی گی دا دا تحجد والا ولی خستخ خستخ کاری ویا غور طویو اللی انہم خلو بالرحمن فالبسهم من نوری تحجد والا زکر خستخ کاری میک اپ کریمونا پوڑر و تضرورت نرازی اللہ بستا پا دے مخ کی نورانیت پیدا کی ولی ویزک دوی دشپی رحمان سر یوازی اللہ پل نور دوی پا مخونو وروا چای دوی تحجد دوی مخونو رنا کئی دا معلوم خبر کم انسانان چی تحجد کی مخی خستن اسی نچی تکشپی نی یہ مخ کی نورانیت یو خوگوالی یو تاثیر پکی خلقو استرناک مخی دے بد پا خلقو نے لگی خب پا خلقو لگی دے انسان زلو گواری چی دے سر ناس ہوئے دے سر میں خبری کولے دے زمانہ نجدا کی دے دے تحجد وزن رومیانو سر جہادو ہرتل زمانہ و لخکر شکستو خوڑ رومیان و انگریزان و شکستو اغاق پل مولیان نسوارا راہبان راجم اکڑو تویویل ما لکم تنہزمون ولی شکستو نخوری اغا مسلمانانو نشکست چخبے بل دی توری و سر نشت دی پا خیٹو باندی وگی دی نہر دی او تاسو سر اسلحی دی فوجون دی بیام شکستو رئی وإذا مليان ورتويني من أجل أنهم يقومون الليل ويصومون النهار دغ مسلمان وسل كم ذا خلق كم دي بس كم ذا أو من غتو طاقتون تشكسرا كي وجد هذا كده شبي تهجد كي أو دورز روجينيس ده الله مدد بدي رأيس
زمان بس يو بدن بمس يو طاقت بمس تهجد باني طاقتنا ميلوش مددنا د اسمان د اسمان د مدد دروازه په تهجد را کولوش. شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله یو ناشنا فیده فرمای اربعه تجلب الرزق سلور خبرو باندې رزق پراخه کیږي. سو خبر سلور اربعه تجلب الرزق رزق بد تر رواني بل به پخی بل به تیاری او تبه خوري. خلقوی یردی مولیانو وی خواله لو غټ شو غټ خطبه غټیږي چې څوک خص پاخه کې بده باندې خوري کورته چې خغ و خراوړي خچر ګراوړي دې پکې راو غوړي. اربعه تجلب الرزق دته د رزق ولې پراخه دي به خاص کر دو علماو خلق په بچو باندې تعلیمونه کوي انگریزی ساینس ټکنالوژي تب دې کې لاړ شي ډاکټر بشي تب افسر شي تب دا شي ولې سبب پیسې ګټي پنځه لکه دوه لکه به دې تنخواهي کروڑونه پینشني مراعاتي حکومتي گاڑی بئی بنگلہ بئی سرکاری پیسې بئی عہدے بئی او ملا دته خو سه ډگری نه ملاوی خلق په بچو باندې علم ځکه نه کوي تنخواهی نشته. یاره بچے بس دوبئی ته ولیږه سعودی ته ولیږه امریکې ته ولیږي دنیا تعلیمونه پې کوي ولې ملیانو سره وایي دې ډگری کې څه دي په دې سند کې څه دي په دې باندې خو تا ته په سکول کې هغه اسلامیاتو استاذیم نه ملاویږي. او بیا دویمه خبره خلک څه کوي یاره مولیان ډیره خوري او ډیره خوري پلانکیا ملا ډیره خوري او ډیره خوري. اربعه تجلب الرزق الته وی چې یاره په دې ډیګری کې څه نشته تنخواه د ملا نشته پنسنی نشته دی عهدې نشته دی او بیا وی ډیره خوري او ډیره خوري او مولیان ډیره خوري دا د کم ځای نه راځي. اربعه تجلب الرزق رزق یې څه پراخه کړی دی اول قیام اللیل تهجد د وجه نه رزق پراخه شي داسې ورځې په انسان راشي داسې ورځې چې انسان وایي دا سبزی به کله ماته ملاویږي چې زه سبزی وخورم. هره ورځ دعوت هره ورځ داسې خوراکونه وي د الله نعمتونه په انسان راکولوي په کور کې داسې لباس سړی سره راشي چې هغه بله تا اغوستی هم نه وي پیزار داسې پیزار یي چې ته به نه وزګارېږي چې دا واچو خلک به یې دله راوړي. اربعه تجلب الرزق د دې علماو له دیندارو خلکو له الله د دې قیام الليل تهجدو د وجه نه داسې مقام ورکي رزق یې پراخی جامع پراخی داسې نه چې بنګلې غټی موټرې فلان نه د زړه سکون یې زیاتی. علماو له دې بعضې خلکو لیکلي دي وایي یو څو خیرونه الله ورکړي دي دا په دې نورو خلکو کې نشته دي ډېر خیرونه دي. یو علماو کله د تنخواه احتجاج نه دی کړی کړی دی روډونه کله بند کړي دي تاسو واورېدل چې مولیان راوتي دي په جماعتونو کې زمونږ د مولیانو تنخواه درې زره پنځه زره او چې ډېره شي لس زره او د یو جمعدار چې نالۍ صفا کوي د هغه تیس هزار چالیس هزار روپۍ تنخواه پچیس هزار نه کمه نشته ده کله احتجاج وکړه لارې بند کړه. بل عالم او ملا تاسو واورېده چې په ده باندې پیریان راځي پیریان پرې راغلي دي دریم عالم او ملا تاسو واورېدل چې دله خوب نه ورځي کله ناکله په ناسته ودی کله په جانماز ودی شي په کلک ځمکه ودی بغیر د بسترې نه خوب ورځي د خوب ګولۍ دی نه خوري. بل ښایسته جامې په دنیا کې سپینې جامې دي
د کله تور جامع وانه چولی ټول مرخصته لباس حدیث کی راضی د جنتیانو لباس پدې کې مړی کفن کې ټول عمر د جامع شمینه ده بل یو عجیبه فیدا یو عجیبه فیدا علماء ولې چې الله ورکړي دا ورکی الله رب العالمین د کور د ژوند خوشحالی ورکی د کور زندگی خوشحالی خلق په یو خزه کې پریشان دي تنگ دي یو ته بلا شوې ده یوې نه په اور او دوزخ کې ولال دي او چې څومره علما دي په دې کې تقریبا 80% علما بلکې د دین زیات دوه دوه زنانه لري دوه دوه ودونه کړي دي او درې مې پسې ګرځي او څلور مې پسې ګرځي او ژوند یې خوشحاله دي ژوند یې څه دی خوشحاله دي او دا نور خلق خو یو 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 چې دوو کې نو بیا چې چرته کینی نو خلقو ته وصیت کوي او نصیحت کوي چې ګورې پام کوه چې دوی مخزه ونی دا هغه ژوند څنګه ژوند تشرب دی نیکانو خلقو ته الله ورکی تجلب الرزق سلور خبر رزق پراخه کوي قیام اللیل د شپې الله ته ودی دیم وکثرت الاستغفار استغفر الله ډیر وایي رزق بپراخ فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا نهرنا باغنا بچي او مال دپو استغفار ديري درم خا وکثرت الاستغفار بالاسحار پیشنمی وخت کې ډېر استغفار چوي دا دویم قیام الليل یو کثرت الاستغفار بالاسحار پیشنمی وخت کې ډېر استغفر الله وای درم وتعهد الصدقه صدقه ورکوا سړی غریب دی غریبۍ کې صدقه ورکوا مال زیاتیږي رزق پراخیږي او سلورم والذکر اول النهار واخره سحر او ماجیګر کی ذکر کو تلاوت کو لکینه ک ستا به رزق څه پراخ شي مونږ دی لا کړی نه دی اول مونږ د جمع سره نه او چې د جمع سره لا استغفر الله ویل نه چې بیا واپس شو د شوی